خبری شو قفزر خانو کدا د اغلاره طریقې دی راته نوې خولې کنه نو نوم ګورې کدا مال سکلې وې اوري زما په دې بوټي په سیمه ځا زړډیر دې کارنامو ډاکیو او کنه هغه دې پته لګی د غوړاس کې پښو گئے دا کارنامې پتا کې کی دی شنو السلام علیکم سپیر چرسی څنګه چللې نن خو دې ګوټ کم د ځان سره کینې ولې دا وعلیکم السلام ایو امیر صاحب امیر صاحب نه دا تیسرو د زمانی ناسوره استاد الله سو قابو ما خپل پلار وجلو مړه هغه تا پیلې ځل سکلی وزه کای پتا منی دا چل کړې واوري دا چې په دویم ځل ته وس کی کنه ته یې سم نشی ویلې نه مړه تر کا بیا د دې سرګټ کې ته نور لمبا کړې ا دې چې په کومه طریقه سکینو خامخا تا کارنامې بیا کینو ډک صبر کو کنه مړه تا ډک شوی تی نه تا صبر وکا السلام علیکم وعلیکم السلام ایو د کارټونانو ستار سپیر چرسی ابل پرم دې دیاله ته نمونه وې او دې پم خپه شو زه پم ډیر زیات خپه شوم ما خو زه په نشه کې هم په خبره باندې پوه شوم نو په ټیم دا خبره نو نمونه بنا وې ګوره او سپیره چرسی په هغه ورځ باندې ستاد لاس زه په کراوننګ باندې کوړته تلم دا ته په ما چرس کلیو کې سغول دی را باندې سکلیو ګورا دا بل مرګره مم راغلې دي دا په لاول لهر کې دا سي چل کې په خلکو باندې تاسو په دویم ځل وس کې کټاش ته سوې زمزي مواري مزه خبره واورا خبر خو دې سید حسینه چې پپیر پدویم لري کې بیا ځنه په سلوري روان یو غره هیڅ نشته دې تسلم او ایدا په چاله نشنه کوي او تاسو ته ځلو او تاسو چې ساره نه وخت او مر شو ما نه چاته سن شي ویلي په ګنانو ستاره وڅ کو تا فیو مومنټس لیټر هغه دې په غر کې سړی روان دی هغه اوخ چې په شاکړې دی takes and a half hours later مانو تر ما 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 یاخه پیره چرسی دا دې لاسو د په نشه کې حقیقت وی دی وای ماته را کارټونانو ستار مو وای دیملی چې مچ بوته وای د نن په ځا دیملی چې مچ سوای الکا بس دی ښا نو وخت دی زړه یا ما مو خبره خو دی سید ښا نو وخت دی اوري ابل پیر هو پکراوننګ باندې تلیوم دا ځل په لوټ کو باندې زما او نو او زه کینم پاسا ګټشا پاسا کینم ګټشا کینم تکینم دې په کلاوه بری بریو د چرسو غریو زمون پیسې دی السلام علیکم وعلیکم السلام زویا برا دې کټ ته وخه چې په دې کمبل کې ځان پټ کړې یخنی ده الا شابه بچی مې ده خمور خا पतलू एक गांव में अपने माता पिता के साथ रहा करते थे वो लेकर आवाज़ वा सर कार्टून आनु मॉडर्न में तमन्ना अलग माविया खराब ये माँ मोर दिमाग रग में को ख़ास बता दे मेरा सवा राज़े पासे पासे गले पासे खुदे रे
اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ها يلا كلا لا داسك اذا بايزار خو بخبوك انا. او نو ها دهس بي وري لا لما خبر بخير علي تخير علي الله دي كافر ده دنيا نتيركا تابي انا شكلي ده خزي ډوډا را وړه علي د شیشو ډوډای ته سهار وتی یو وس په نشه کې را لیکورتا او ډوډای راوړه دا برشته مانی دوره دونه کومه زما په مورو پلار دی نالت چې دې د کاریزو مرغوري نه زور کوله یو خبر ته کومه سړیا کده نن نه پسته په نشه کې کورته را لی نو دا به زما ستاره زندګی اخر نه ورزي زما دنه د پلار کرا بیا دلته کې کینه د بادبل کوته کو اے خزی مزا دنن نفس پنشی نکوما اے پلیز مزا یا سړیا نسکی خزی سکو متا ګورې نه چې لپټاپ می ګولاو کړې دي ته سره ټیم په ما پچل کده تور ګولین خته کدی دلې دې د خپلې आवाज رومېستو کنه نو د سپین می دلې بل طرف ناوړو دا لپټاپ دی او الله دې نه ما خلاصې کبري کیستې ګولاو کړې دي سپیره چرسی سمال مال نشته چې وسکو الکه مړ تاسو مال وسکه امبیر سړی نه پټ شه یارا کم دی پیسې را سرم نشته مالم نشته ستا سر نشته زما سره کم دی الکه مال خو یو چل نازی او کتره له سپورټ کی کنه نو پیسې دلم پیدا کوم او مال دمانیم خډیر سکم جودی ملګری ام رازا چې سکی رازا تر رازا ته خالی ده ها سره ها میلاوه صحیح ده صحیح ده رازا په ما پشي صحیح ده دلته کې مې په لوست کې په یخنۍ کې دا یو موټر سایکل پټ کړی دی دا سوي ډېر کمقل سړی دی اوس په بیا ورته خو ته د هڅه راهمې له وته پوښت مه کوه خیال کوه ګیروم نه کې ګورې سیرته شه سیرته شه څنګه وایلکا سلام علیکم وعلیکم السلام څنګه دی روح خی خیر دی سی جان دی ته دې خورا شروع ها دیسی خبره ده کنه روره ها اره اوس کالی پا جمی کی مستانه موټر سایکل پټ کړیو سشی خبره می واره روح می خبره می واره سشی خبره می واره پټ کړیو پټ کړیو دا خبره ته وخت کینه بولا تا خبر وکړه خبره واره کنه خبر وکړه څنګه پریدا امیر سی موټر سایکل موټر سایکل نه پټ کړیو نو موټر سایکل ل شوروم نه راو باسی اره مستانه موټر سایکل بولې دي کنه ستانه نوې موټر سایکل اخلم پټ کړې دي ډیرانه بولې دي چرته ما پټ کړې دي روې پټ کړې خو خزالي دي لکه ما ته ډاکټر وشویلی وای ستاره ښه بیماری ده د دې الک د مخیراته ویلې دي زه چې زو شوروم ته زه د نوې موټر سایکل لمه اوس کله نه چې بيستا موټر سایکل پټ کړې دي کنه ورز مینې سميږي تلې تندې مینې لګي د دې نه پس پته مال نوې موټر سایکل لګي سر سر انا کرونه مړه سړی بیمار دی کنه تا ته څنګه بیمار بس ته کنه نو علي دل کنه علي دل کنه روح ته د پریدا موټر سایکل دل زواله مکنه تو راځه چې زو راځه بس مال راځه راځه لکه چې زو راځه
موٹر سائیکل دے لالو کا ہمارا بھائی وہ موٹر سائیکل پکار دے رازے رازے دنیا شیری محمد زمینا شیم خوخ شو پاسا داسا لبسٹارٹ میں خوخ دارا لوانا پاسا ارو راته په مطمئنه کنه او موټر سایکل دی خوخت دی چې می خوخت دی دا کوي او دوه کینې چې خبره وکړه زاید العالم کینې بس واخ لا راځي والد امیر سیبو زنګ دې ملګری دا موټر سایکل خوخ شو دلې مونږ اخلو دا په سو دی دا په 2.5 لک روپے دی امیر سیب کدا په 2 لک دی او که په 2.5 لک روپے دی زاید ملګری لا اخلم او مونږ به دا موټر سایکل خالی لک چې کو زکه چې دا بارته ونه شتو صحیح ده Six and a half hours later. کسان چی شوا آقا موٹر سیکل وا کی نہ مکی نہ ما خلاص پتہ شو زه ما موټر سایکل لا ولا کنه دا می خوخت یا را خبرې الګر ورا پاس اے پینځم اگېنټه دا کسانو دی پته نه لګي پینځم اگېنټه بڑا خراب شیشړی یار پټرول بور ته ختم شوی څنګه براشي پینځم اگېنټه را تا ته شته باغونو خو ابو دنه موټر سایکل بوت خراب شیشړی ما خو تا پرې دا مړه راځي کنه هلا پاسه دا نه یو ته څه وای مولا خپل پیسې راګه ولې زه کورته کال کوم او یي پیسې راګه ته بیا کوا هو ته کورته کال کوم یار نه مو دلته کال وکړه شیا د شال دادا امیر صاحب سر مې 2.5 لک روپۍ د واجد بارګین ته را ورسوه وا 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 سلامونه ملګرو دا دویمه ویډیو رااله تاسو په فرمایش باندې په تیر ویډیو کې سم ملګری او هغه بیٹ کمنټس کړو زموږ مقصد هرگز دا نه دی چې چا زړه چې دوک ورسي هغه یو متل دی و د قطرې قطرې نه سمندر جوړیږي نو په پیله ځل باندې نشه او بیا په دویم ځل باندې نشه دا انسان چې ډېر غټ نشه کی نو د هغه خلکو نه ځان وساته کم چې تاسو په معاشره کې یو ناسوري او په دویم ځل چې بچا نشه ختلی را مين شنو کوي وسره او چینل وسره پالو کوي کمنټ سره مخاوه کوي او سبسکرایب کوي سهلا و مرحبا یارا